او داسې اټیک به پکو کنه لکه دا مسلمان په کافر جي څنګه اټیک کی کنه مو سره یو بل دشمن هم روان دی اخره موسم ډیر ښکلی دی او موسم ډیر زیات ښکلی دی شکر الحمدلله چې ډیر شو جیم برابر کړلی او دا اړم مطمئن دی او هلکه راځه بیا اوس ورځو هغه څه ورته وي هغه من او سلوا ورته وهو لاغینا پاس ان شاء الله تعالی بیا دفتر پر دې دی ښه الله پاک ਕਰੀ